الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد على آله وصحبه أجمعين أما بعد مشكات المصابيح لشرح بسلسلة كذا مبارك درسنه أو بأيكي دجمیه د منځه مسائل شروع کړو دجمیه د منځه فضایل بین شو دجمیه د ورځې فضایل او بیا بابو بابو جو بها بابو باندې د کیچره جمیه موږ پر چر فرض ده د دې وځه حد شو او هر خلق چې شریعت معذور غنلې یې هغه شو کړی دا غیم بیان شو ویمه په خېرنی درس کې یو نوو باب شروع کړو باب تنظیفي او تبکیر د بابي دي مسرید پر راوړلې چې د جومی منزده وختي تګ او د جومی د منزده پر صفایي کول په کې موږ یو حدیث وین کړو د سلمان رضی الله عنه چې کله یو انسان د جومی پر غسل وکړي او خوشبو استعمال کی تیل استعمال کی او به جمعت کې دوه کسانو په منځ کې فرق را نوي لي دوه کسان جداینه کی او غلې کې نیچ کړي امام خطبه کوي مرزا کې نو جمعې نواله د بلی جمعې پوری چې کوم ګڼون دي هغه مو ته لرو به په دې باندې خبر ختم شي او دغېنه به حدیث راوړل د واعنه به هريره رضی الله عنه ابو هريره پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه خبر رنقل کئ چې هغه ویلي دی منه غتسل چا چې غوسلوک ثم ات الجمعه بيد الجمعه منزل راي خدای خبره را موږ بین کړو چې د وخت ټلو او وخت د کم جنې شروکیږي او غري کې د علماء اختلاف چ بازوې د سحر د منځنۍ رات بازوې د نور درخټونه رات بازوې کله چې د غرمره او خيږي په ولک هلته زه حتې د مسلې شیو دلته سوي چې غوسل وګړو د جمعې پر ورځ د مسلمنګ شر د طهارت په مسایلو کې تیرې شوی ده چې بازو باز علماء دا وایي چې د جمعې پر ورځ د جمعې د منځیدو پر غوسل واجب دي او بځوی چې سنت موقت دی یعنی لازم نه دی کولی پکار دي او راجح قولوم د کوي او وجهه عقیده وکړه لکه دا خبره د بځرو ويتو نوازیه کیږي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم جمعه ته د لری لري د رتن د جمعې پورس او په وګه کې د وړی د جمیب استعمالې دي بل غریب مو بل دلیری نوبمرتلو نو په جمعه کې به بی بین جور شو خلی به په با کسانو باندې د لسببینو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم امر وکړو چې تاسو جمعه منځل راځی نو غسل کوی کو چې جمعه کې سوق تنشی چې کله جمعه کې دسی خلق صفایونه کوي قریشی نو دا غیدله سه به نور مسلمانان تنګي زه کې د جمی پورز د جمی د منزله لپاره د غسل امر شوی او دا غسل د جمی د منزله لپاره د جمی روز لپاره نه جمی د منزله لپاره منی که ته سره چا چې غسل کوو به اړه د جمی منزله فصلیما قدر لهو ال اجر د په تقدیر کې څومره موز لیکلای دوک نفل موجددا د دینوازه چې سنت جومی د منځله مخ کې نشتی د مسله مخ کې کله چې موږ د منځس سنت بینول نو هغه باب کې د مسره تفصيلن تیر شي جومی د منځله مخ کې سنت نشتی په دې باندې سر دلیل نشتی چې څوک د جومی د منځله مخ کې سنت و خي كخين الرسحه الكرام بعض اعمال لك تشا صلو ركته كڑی چا لسکڑی دی چا تکڑی چشبک او نفلی منزدی ترجمه منځله وختي لړز جي سومره کولای شیکوا دي ته نفل او دي ته سنت نو وي یی منځ سره اغه ارشونن الرواتب چوتوي چې منځ سره د قمنځ سره تعلقي اغه سنت وتنو وی لکی دی ته نفلی منز وی لکیږي ثم انصت او به غلې کینی خود به تغلی کې نسته د لازم دي حته یفروغ من خطبته تر دې چې امام د خپل خطبه نه فارغ شي او د خطبه ټول ووري ثم یصلی معه او بیا د امام شرد جمعې منځو کی غفر له ما بینه و بین الجمعه الاخرى د دې جمعې نو ول ده بلی جمعې پوری په یمن سکي چې ثم وريږي د دې د غرهونه بوت الله <سؤال> وب تیر شو حدیث کیم داو هدي کو سره د زیاتې وفضل ثلاثه ايام او د ريوجي په باسکا د ريوجي په باسکا نو ټوړي سورزي شو له سورزي شو یو رات برای شي ولحسنته باشر یا مثالها یونی کبن اللیل اس ورکیګ کله زیاتم کی نو د دې چې د یوې جمعې تک نه ستختبه و ورده لکهله سوری الله له اجر ورکو غنونه توبخل ته حدیثه من مسلم راوله تلتبله مساله د اکثر ملګرو عزت راځي هغه چي د مسخين د منځنه د اذان مخ کې چرکه کوم وخت دي زوال نه مخ کې د پؤس شلمنت یا سکم په دې ټیم کې خدای نور بالکل د اسمن په منځي او دا هغه وخت چې د دې کې به سبب موسکو ولمنه دي د دې تفصیل مخه تیر شوه د جمی ورځی مستثنه ده د جمی ورځ په دغه ټیم کې موسکو ولای شي دا حدیثونه په دلیل لیکره پیغمبر صلی الله علیه و الیহি واله او دومره موسکو سمره چې لیکلای شوې دي یعنی د خطيب دراته لو پوری موسکو لیږي نو دیګه خدای هغه و خوم راغلا کم چې ممنو وختې چې پایګی مونږ منئ ابو کمد نراړ نو مطلب دا شو چې جمعي پورز چې کله نور د اسمن په منځي نو بیا مونږ ها مونږ کولای شي دا مهمه مساله او مهمه نقطه ده ساتي دا غینه به حدیث راوړه دا, دا حدیث چې کوم تیر شو د امام مسلم راوړی دا غنی په حدیث ته او عنه رضی الله عنه دمده دا بوہری رضی الله عنه روایت چه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې من توضؤ فاحسن الوضو چا چې وضو کوه خسته وضو کوه چر دمو کو مزیدار ثم اتل جمعه بالجمعه منزل راي ګردینه د وازی شد د دلیل چې جمعه بروز جمعه منزل پر غسل لازم نری د دې ته وی چې اوضو کوه چې چې اودو شو کو او, او بیا راغې د جومې منځله خو خسته اودو شو کو خسته اودس د دې توې چوب په کې دی استعمال شي خسته اودس دې توې چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقې پي نو چې دې شو کو به د جومې منځله راغې فصلى ما قدر له نا فاستمع وانصت ثم اتى الجومه فاستمع وانصت د جومې منځله راغې أو غوكي كيخو غلا ناسو غفر له ما بينه وبين الجمعة وزيادة ثلاثة أيام إدي جو مينا ورد بري بوري إدي بدي منسكي جي كم قناوني داب تلاو باخي وزيادة ثلاثة أيام ورباسي بدري لسه رز ورزقناون الله باخي بدي بدي ومن مس الحصى فقد لغى. او چاچی کانو سره لوبي کولو بجمعات کې نو د پالتو کاروکو فقط لگا دې معنی راځي بې فایده کاریوکو او سې مسلمان کې حدیث خانوبد روایت کې درځي چې ولګه فل جمعته له نو څوک چې دې بې فایده کوي دې پر دې جمع نه کیږي جمع نشتي دې څه معنی راځي نو علما او مختلفه قوالدي را جهدا له او علم عند الله معنی دا شو چی دي جمع مونځ او شو خو ثواب ورته دا که ثواب ورته ملاونه شو کم چی دي حدیثونه کې راغلي او دا کانه په دی اټکو زکۍ چی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په جمعت کې کاینیو په و کې و کایلی نو دا خبره هو نه وی کاني بزمکه باندې ځینې چې شوک د کانو سره لوبي او کې د جمعې پر ورځ رايلي او ځکه یو د فقایې د فقایې نو د لګو کار وکړو نو شریف مسله د کاني بورینه ترلې شي هر هغه بې فایده کار چي ده لکه یو نه بده جمعې پر ورځ ویني مرشوا کوي به تاسو ته دغه ټینګی مسواک رايي چې امام خطبه کوي او دغه مسواک ویني د ټینګی څنګه مسواک کوي څو ټوبي سره لوبه کوي څو غړې سره لوبه کوي بس وګلئ امر د دې د ټیم کې تسبیح اړي امام خطبه کې یې تسبیح اړي د سېش تسبیح دی خو د خطبې ته غوږی خو د واجب دي تبګ کم زی ذکر کوي دې ټیم کې د ټول کارونه بزن من کې نو الله تعالی دا اجر درکې دروړې ساتو دي دی هدي شنو کیږي رقم اجر به شویل دا د کوم خلکو د پاره دی یا دیکا چې خېسته غوسلو کی یا خېسته او د شوکی په خېسته طریقې سره سومره زن په کول شي پاک کی تیل خوشبو استعمال کی د خلک جوړان کی دنه یروش لیټ راغوی تو تلګه خوش بل دې تلګه خوش او نن اوږی منسکی د کار باندې کی وختي برای زی د خطیب درات لو پوری چې څومره مونږه لالي کړی د پرغدي کوي تله وتونی دی کوي اسکار دی کوي به چې خطیب راشي بیا په خطبته وکړي او په منسکی وبې فایدی کارونه نه کوي الله هغه سری له د اجر ور کوي د ایسنه چې د جو منځه لاره او اجرته میروښ د خبري وبګد نن نه ولله د اجر ور کوي دا, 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 دا غینه بعد حدیثه وعنه رضی الله عنه دم د بوہری رضی الله عنه روایت بغنبرة صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم الجمعة كالتي لجمي ورزي وقفت الملائكة على باب المسجد ملائكة جماتنو بدروزوبن ديودري سديوتي اللالاي يكتبون الأول فالأول كم خلق تي وقتي لا يجي داوينو منا اللي كيبيا بغوي بس د ريجستره کې د هر سري کارت کې دی باندې بللې با بیاجر ور کوي د یو ریکارد پروت دی ری پرو ملائکو الله د ډیوټیا واهله کړې ده نو ملائکو قسمه قسم ډیوټیا نه دي نو بازو ملائکو الله ذکر ولا کړې د غیبو ځمه د دي چې کله د جمعه ورځي نه غوي د جمعه ټنو په دروازو باندې ولاري او ريجسترو سره یې په لیکل کوي چې څوک منځل راځي او لیکي دا ولر د ټول نو وخت راي به وسې دی راي به وسې دی راي و مثل المهجر او هغه سړی چې وخت راځي المبكر معنی دا وخت را تلونکي خل نو موږ د ټیم د کوم وخت نه شروع کی ترشید درس کې دا مسئله بین کړی اي تقریبا نه لس وږي کلچ د ګرمه او فې جوړني وږي میچ سره د ټولو نه وختي لړشي اولني وختي لړشي کما سلي الذي يهدي بدنه د دې سيدل کړه الله په لار کې چی او قربانيك سبحان الله دوه اجر به ملایکی رب الیمین دنی کېانو د غټرو د پر ډيري دروازې کوله کړې دي او د ټول پمنګ باندې حجته چې قامت پورسته ده جی. ما و نه وایي چې او جي زه غریبم او ما سره صدقي پیسې نه وي او زه سره صدقه د هنري جته پیسې ورکم جې منځله وختي لړشل کې اوخ چې د قربانې کو بیا ثم الذي يهدي بقره پدوي مو وختي شوکلر دا وختونه تقسيمکه د ځنګنه له سنا اسابوکه د جومي د ځنه پوری به د وختونه تقسيمکه اولني وخت به په دې مو وخت پر دې مو وختي شوکلر د جومي منزله لقدي چر الله بلر کی قرباني کی اوغه ثم كبشه دریم ورکي چشک لړ لکه د چيو ګډ الاله کینل د لپاره ثم دجاجه پس درم ورکي چشک د جومي منظر لړ لکه د چيو چرګ د الله بلر کوي صدقيك ثم بي الله بي چې پینځه ورکي شو کړه لکه د چي د الله بلر کیو اګي صدقک نو د پینځه وختونه شو فاذا خرج الامام که لچیم امام راوی دیتو زغ کړي که لچې امام راوی ختبه شروع کړي طو صحوفهم نو غویا خپل رجستري او صحیفه را جمع کړي ملائک وي سټمعون الذکر او بیکین ختبه اوري او اتفقون علی دا حدیث بسيبه خریص مسلم کړي مدیر مصادر حدیث کی بنیاد دې حدیث دې پر راوړې چې کوم سره جوې منزله وختیزي نو هغه ته للو یی جرو ورکی بیا په سېډویم نمبر 2 3 2 0 0 0 2 5 بل مسئله دا ریچې جمعې د خطیب دومره اهتمام دی چې ملایکی موري ملایکم د جمعې خطیب ته نایسی او اوري اهم مسئله څوږ چې د خطیب دراتلونه بعد جمعه تذیر رېجستر کیږي دوم نه یی دا خبره ده چې څو وخت حدبي شروع کړي دونه بعد جمع تزی پر ريجستره کینوم نشتي نو د غیاران د په دې وګو بندي چې جنمځونو پرتی او په اخیره کې منډي وې او به کله کل په پا پټ پټ ولادي او کله وروډو کې ولادي او کله بکمزي کله کمزي دي کلکو کوم اجرو ګټ د جمی د منسديس بوس بو جن دي قرز نه لري جتي له وګونه کوزي په دينيت لر شي چې اجرونه ګټه مله راځي کومه زموږ د پختنو د جمی منس د پختنو باز مسلې خاصي خاص مطلب یعنی دغه پختنو پورې تړل شي نور قومونه نه کوي یو د پختنو خاص مسله د جمی پورې ځای ده کې کیلي کې دی او قدرت دی پخېلې کې ودرنه جمعت خلیل د برغرموت نه شي هه دغه لته زموږ د پښتنو د عامه مسالې چې دې بنه شیدړې ولګولي نورته او دې به پټو تنه شي دنه خو د رواني او د ونهس دي ته یی چیز ځان ګرمو بس په کوم لیدري دي نه سی ګب شپ لگي نکو نه واړه کوي او بس ته نه سی او بس ته اوس یو موږ جوي منځه راغلی دي د خبرو مری چې د نه خدبر وای نه دا خطیب وایې sene وای خبر می دا کول چې زموږ د پښتونونو د خاص بيماری ده ځيو ځینا وختو چې لړ شنو به بهر نه شي دلته کله شړې روانې چېوې منځله نو دلته د محکمینو د پوري جومات چې جومات پوري د منسک روټ د بدلته د محکمینو سرخوا کې د باغچې چې دګهږي به نه شي او راغلې د جوي منځله راغلې خدبه وری ډول دی مده کوم چې خدبه وری او کوم چې جمعه وری دړي رونو ولټې او د دې سلاح پکاره که اجر ګټل وړي نو وختي راځه او بیا خدبيه ته وګګي دا خطيب شویږي ته وګګي دا او په توجو سره دا خبره ووره خبر مټر دي پرواغستي کوم خلک لیټ راځي نو دغوی ريجستر کې نوم نو منشتي د اهم خبرو وبنيږي دا حدیث په صحیح بوخاری او مسلم کې ده دا, دا غینه په حدیث ورو ده وعن رسول الله اندم ده دا ابو هريره رضی الله عنه روایت او دا شاند ده ابو هريره رضی الله عنه چې دا سور روایتونه مسلسل ده ده هغه نقل دي او مشهور ده ابو هريره رضی الله عنه په دې باندې چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نړیوال حدیثونه را نقل کړي دي هغه وی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړي ده اذا قلت لصاحبك يوم الجمعه کله چې ته خپل ملګري ته د جمعې په ورځ وې انسیت غلېشه ولئ امام یو خطب او امام خطبه کوي فقد لغوتانو پالتو کارډيوکو د حدیث متفق علیه له صحیح بخاری صحیح مسلم کې ده چې کله ته یو خپل ملګری ته د جمعې پوره چې غله شه او امام خطبه کوي نو پالتو کارډيوکو هدي له وځه چې له جمعې پوره څخه د خطبي دومره اهتمام کوي او د خطبي لریدو چې ملګری ته به د خطبه په دوران کې دم نه وایي چې غلای شي د بوته نه وي د دین اخو به بل سړي چې کې ها د دین باز خبري مستثنیه دي لکه د خطيب خبري د مقتدي سره او د مقتدي خبري د خطيب سره د جایز دي د شان پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې درود ویل جایز دي شي کله ته په امر تذکرو شی پهغه باندې خطبه ویل پهغه باندې درود ویل جایز دي د خطبه په دوران کې او انسان پرنجیو کړه کله الحمدلله ویل شک سلام واچیداګه جواب ورکول چې دې باندې کې امر راغلی دا کارونه لازم دي نو د دې په کې ګنجېښتې یومل غره لکه په اشاره غل کولې شی اشاره کولې شی لکه عبد الله بن عمر رضی الله عنهما بارک رزی چاګه یو کس پکره نی باندې وښته وی وی غلایشه یی ځکه منو وښو مطلب دی چا غلایش یو کس ته اشاره کړو پګوت باندې چا غلایشه نو د دې فهد عبد الله بن عمر نه ده سابې تیږي چې اشاره کول شه دي اشاره جیز دی ان شاء الله خو دا قرن دی جیز کوم چې په ملک کې کی چته خودبر ونه دو کسان وټوکې نیولې جو څه کوي چاندي ټوله پیغمبر وکه نی لاله اسمو الله پیغمبر وی ملګری تمو ای چې ګلېشه ها او دی بګلېږي څه کوي چاندي ټوله دا کوم حال یو دا کرد جومید خودوي په دوران کې او به د جمعه په اړه د چاندي جمع کول دي طریقې تو غره همددل کور دی ګوروس ساجر کته وړه وړه او په کېګه چاندي چیکمای شي کلر جوړ یو روپې یو روپې یو روپې یو روپې د زمونږ حالت او به مونږ دا وایو چې الله سبحانه وتعالى پر موږ بند رحم ولینا کوي تر الله د کور خل نه سيتي ستاسره سینې کې د الله د کورقدر نشتی چې د الله د کورقدر نه چاسره ای نو هغه د قسمت اړیکی نه کی چې روپي دوب سخور ګرځي غریبانه په کار ده په دمر لوی کېږي اکثر خلک بهاري مسافر او مزدوریانه کې او بنگلي جوړي او موټریلې او یو شهبل شي کر دریچې ده خو یو څه دوه چې وای د جمعه ځموري ټوله زمائش یی اتفاقو کیږي جمعه ځموري زمونږ د پولیسو به خبریږي نو مولا غریب راولي او غل د ځموري مورکی د مولا سیف د ځموري نه چې د خپلې درسونه وکړي د مولا غریب د ځموري د جدي چاندي مور ټوله او چاندي چېګه جمعه له مدرسې لړټولي کې نو خبریم دوی کوي وې د مولین مړی یی نه موليان مړی ته وځیدې داسی یو یو درې سلور لک روپۍ د میشتي دی ورکی چې موليان مړی وته سورکې دی جماعت له موږ وځان لغريبي نه نو ته کو جماعت دې مولا غریب ته وله کړې مدرسې دې ته وله کړې هر څې دې ته وله کړې د خبره دا کې چې موليان مړیږي نه څنګه ته دا خبره کې چې موليان مړیږي لکه حیب کړدل الله نه چ پور کې لري دو درې جماعتونه ني شي تل ني شي ساتلې دو درې جماعتونه باندې خرچ ني شي کول او جماعت خرچي څومره نو خبره مې دا کوله چې د جمی پورز د چاندی رټولول د خطبه په دوران کې یو محظور خو بګیدارې چې د خطبه په دوران کې د کارن لري په کار د دوی به دا زمنګ حال بیانې زمنګ ش بیانې زمنګ حال بیانې زماګ د الله د کورونو سره سمه محبت ده کی پته ده چې اندونه لګي زماګ د الله د کورونو سره سمه محبت ده یادی پته دا غو بخښو ډبونه لګي چې هغه بازارونو کې پرتی پلاني جمعت لچند راوچو او پلاني لروچو زماګ د حقیقت او د حال پته هغه ځکی لګي نو دا یو نصيحت ټول ملګرو ته چې کوشش کوي د جمعت ابدول کې برخه والی جمعت ابدول ګرېسب داندې چې ته د بنیاډ نه جمعت راخېږې یبه چې د جمعت ابدول دیتوي چې ته د بنیاډ نه جمعت راخېږې ټول مکمل وي جوړه نه جمعت ابدول هر قسمه تر کې سرېځه باندې واسی ترشي بجلی کار پکې وکه واسی ترشي قالین واسی ترشي رنګ واسی ترشي دیوال واسی ترشي د ابوکارو کبل بل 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 او د شډر کارونه یې او د عزی صدق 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 و صدقه عزی و صدقه عزی و په دی ته مونږ وی چې ته به سماله په قبر کې پروت او ثواب په تا پسی در روان دي اکثر خلک د صدقې خوغي دا وختي تور په جهه هو جوړ کی کله کو چې پله ریمړشي نو دې به لازم نيخاله علي موري مړ شو لازم بگواله علي ولې هه خلک به ټول خبر شي کنه خلک بوتو سږي خبر به زګي کوي الهاله نکړي به خلک ويږي پلار به زګواله نه جومعت لږي پیسي ور کني کېدي شګه پټي پاتيش د دینه خدای سره صدقه ګوره ده د دینه دروړ موږ دین او خلاف نیو چې سره پلار به سرواله لالي مور به سالاله ولېش هم په دا کولو نه دري ورز کینه انه بولو رز خاص کې امو رز کله الهاله لې دي کله چې مده دین مقابله جوړ شي دا حقیقت دی دین مقابله جوړ شي ثواب ته ډیر لږ خلکو به ثواب ته سوځي نورغه ټه خبره بوخله دا ده خلک ودا وی چې څنګه بچو چې مور په سیغواله نه کړا او دا خلک بووی چې څنګه بچو چې پر بسیمې خلنه خلک بووی خلک بووی دی خلک بووی خلک بنوي دی زمونږ د ملت تیر مات کړي دنیشت یې الله و سووی کله چې دي ثواب وي که ګناه وي دا قسمت پوښی نه نشي ته پوښتنه کوي خلک به سووي خلک به راځي او که خلک نه راځي الله دې په حال باندې رحم وکړي دا غره بد حدیث دی سو عن جابر رضی الله عن جابر رضی الله عنه وی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړی ده لا یقیمن احدکم اخاه يوم الجمعه پتاسو کې د جمی پورې سوخپلرور نه ورپاسي دی او زینه ثم يخالف الى مقعده او به دا کپ زکینی الکد روان شي فیکعد فيه الککینی ولكن یقول افسحه بلکې دسی دی وی چې څه سکای پراحه کای دیما مسلم دا حدیث راوړی یو سره به پاسه نه نقصان پدی کې درې چې د تکبر نه خده یو ته ریلی جماعت پاساله که زلته کینم څنګه پاسلته زکینو تکبر دیم زولم له بګی زولم دسی له چې هغه رسول ایدل وو وخت یې راغله ته څنګه هغه پاسې درځی زکه دې نه شرید من نه کړی چې دې شی باندې کې چې ته یو کس پاسه او پخپل وکی نه نه ها کزی ځان له ګورینو بیا د سیوه چې افصحو د زلیک پراخه کوي ځکه کی پرخه کې بیس خبره دی سیوه له چې تاسو ځې وې نيجر جمعه دږي شتي کله کله کساندي سی کی ني چی ډیر کولو کولو کی نی په منځ کې ډیر سی پری او ته وو تو چې زلیک پراخه کوي د سې ترې کده خو د سی چې تر از یو مسلمان د غزینه پاسه او ته پکې کینی نو دا ناروانه یا حدیث مصلح رحم الله اراوی الفصل الثاني في حديث روده علي سعيد وابي هريره رضي الله عنهما هذان الصحبيانو دا, دا حدیث نکړله وی چې پیغمبر صلى الله عليه وسلم وی مني رتس ل يوم الجمعه تشاجد الجمعه برز غشروکو ولا بيس من احسن ثيابه او بي پخپلو کپړو کی خيسته کپړي رواغستي اغه واچولې د دې په لمس سره سابې تیشو چې د جومی پرز به کمي کپڑے اچي خېسته کپڑے اوس به حدیث راي شر روان دي چې د جومی د ورځې لپاره کمش کم انسان لبر کار دي چې د جومی د ورځې لپاره یو کپړه یو جوړه ساتي پیغمبر سره سلووي صفائی اهتمام شریعت ډېر کړي خصوصا جمعه ته چې شړې راځي د دې په بابت هلی راشي منزله درسله عبادتله د کفرو نه بیسخای بینیږي په بد حل خلوکی ولچ پچی او رب شوبه سره کوم غریبي لوتاس کی تکبر ده د خبرې دې تکبر نه دي د خبرې دلیلی ده له کور قدر او احترام کول د له کور قدر او احترام کول ته چېږي کېږي رواني نو څنګه حل جوړ کړی کنه <سؤال> سکه کبړیږي هه د یوې نه کبړیږي د داغونه جیب کې بلګې دلی د خپلود او د یعنی سر <سؤال> نور سپېلګې <سؤال> دلی نور سپېلې جمعت کوي نسله حراج جوړه یو مې شومې یوه مې شوم سره پوکي او غزر نه پوي چې سره عاقل شړې ودل کور تر وایني او په بده هل راشي نو بيوي وي له کله عرب ديشل کی چې زيب بدل کی مانځي ني بيوي دي عرب مو کې سره ديږي تکبر دي دا تکبر خبر نه ده عربو کې تکبر دي د دي بين دلاسه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې شو اوږه وغري پهای زغري جمعه د دې نرازې له تکبر خبري نا هول ویل دينا ملائکه نږي انسنن تنګي کوم شړې چې ببد بب بب حالي اورې شي جمعه تدرم انسان تنګي اذن ملائکه تنګي مونږ سره په خپل ديږي واقعي ترګي تکبر خبري ني دي یو پرما سره کې سود لري او مانځکي بوتانې وې سود کر بوتن اورا وقته جوړ بو کې وځريت شات الزينو خلي گني زيد دي مانځنه وته ما ورب الكعب وتمت جب منزنه پوشه ذکرنه پوشه پس سجدهنه پويسه نه پوشه او خو شک دي کوم کسانه راټول دغاله به جره یوه منګریبي دا د دا مال دار افلک دي تکبر سجده تکبر ته په بده هل دن راغله سره خپي ني شي انځله جوانه په یو سره کپڑے صفاي ني شي چور او چې کله دا ګټو خلکو سره ملاقات لزیو د کپیل سره ملاقات لزیو د ځم په سفاره سپاکی مشت الله سره چې ملاقات لزی په دغه حبته الکروال د رجمي پورس خصوصا خسته کپړیا چې ولور د ادم هر منځ کې دی یا ابن ادم خذو زينتكم عند كل مسجد اېدا ادم بچو اا تاسو هر اغزه جمعه چې هر اغزه چې سجده پیل کوي التبوزان خست کوي خستلی درس واچوي د شپې په تور تیار کیږي موږ کین الله تعالی هم بخښته و دريږي لکه چې سره په سپیټه جوړ کی او بنین کوي الله تعالی صحیح ده موږ شو موږ د نې کې او په کوم شکل کې الله تعالی بنین کوي الله تعالی لیکېونی مکتوب شخړکړي دي عربو کې تم د دوه د کې دوه کوم صوب چي او کپړی چي هغه به چوري منځلې بره راځي او چې به مزدوري لرو نه کار لرو نه ځم بسم شپ تر سيټ کې په کار درته چې مون کر الله سره جرګی لزو چې خېست کپړی وچو خېست زمیت تټین کې استعمال کو خوشبو و لګو بلکره سم چی ومس من طيب من طيب إن كان عنده أو كخشبو سريع غوى لغي الدين دام سابت شوى جنسان لبكار جيزان سر خشبو ساتي ثم أتى الجمعة بيرش الجمعة منزلة فلم يتخطى أعناق الناس أو دخلكم بسطون ونوري ثم صلى ما كتب الله له أو بيتي الله دب نسيبك سمر رموز لي أغوكي ثم انصت او بيا غلي اذا خرج امامه كل امام روزي حتى يفرغ من صلاته ترديج المنزل فارغ شي كانت كفاره لما بينها وبين جمعته التي قبلها دا جمع او مخي كما جمع ادي بمزكي جي شما ورزي لدي قناونا بخي دا حديث أبو داوود داود رولي دا غينا بعد حديثة وعن أوس بن أوس رضي الله عنه اوس ابن اوسوي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړی دا من غسل يوم الجمعه واغتسل چا چې غوسلو که د جمعه ورځې واغتسل غوسلو دا هو غوسلو کو غوسلو کړي سمانه غسل واغتسل ا د دوی په ریونکو نوخه په کولی غړو پیریوکو او دې شیوکړه وبيولم بل بارک الله فیك یو مانه دا ویدا ولنه ټیکي چراغلې دي من غسلا او مانه دا جولي او دې شوکو وبيولم بل وختس ځاني سم صفه کو جو مانه بزو له موده کړو مانه دا رځي چې سر وينځو دا ولنه مراد سر یې نزللی او بيي باقی بدن مينس او واجهہ دا, دا چې دوه نمبرد غسل دي نو بیسنګ دو پهری غسل دا ټکیراغه مننه نه چې دو پهری غسل, غسل کو مننه در چې خ غسل کو زاین صفا کو وبکر وابتکر او تادیو کړه او وختیله او وختیله دو دا دوی پیريش وختیله ډیر وختیله نه یو جواب درته لکه کوم چې رونو راکو چې وختیل مطلب دا معنی یو دای چې ډیر وختیله یو مانجهایا چې وختیلار جمعہ او به درځم وختې مطلب در ته دی وکړ یعنی خودبی ته ډول نه کینس وبکر او بکر جمعہ تم وختیلار خودبی هم ډول نه ووریدا او مشو ولم يرکم او پیاده لړ په شورلی شور نه شو مطلب پیاده تلسیږي ورېږي اوس دی اجر ته ګوري پیاده لو ولیدی زکتی او اجر پک بیانی ودنا مین الام او امامت نجدی کینس که سوق دا اجر غتل وړی دا خبره دی کی غوسلیو کو غوسلیو کو وختیلہ خدبه اول سر نه ووریدا پیاده لړ شور لاند ودنا مین الام او امامت سجو نجدیجو او استمع او خدبه ووریدا ولم يلغو او بی پیدی کرونه و نه کړو و اور کان لهو بكل خطوه هر قدم چې دی اوجه ته ځي چې پیادله هر قدم چې دی اوجه ته ځي په دې یو قدم باندې ساجر دي عمل او سنه اجر صيامها و قيامها لکیو کلچر او جونی سي او یو کلچ تجودوكي د په یو قدم دا ګور شریف په یو قدم دی وره په یو قدم باندې دی یو کل اجر د یو کل د وجود د یو کل د تاجید د حدیثه امام ترمذی راوړې امام ابو داوود او امام نسائی امام ابن ماجری راوړې څومره لوی فضیلت څه مرلوې فضیلت الله دې کې نه مونږ به اسره وره وره والله عموند دې مر بدهخته چې دې دې د ګټلو کوششونه وکه دغه شو کړو که الله دې مرلوې اجر درکې وعن عبد الله بن سلام رضي الله عن عبد الله بن سلام وي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړی دا ما علی احدکم ان وجد ان يتخذ ثوبين ليوم الجمعه سوا ثوبي مهنته امام ابن ماجه حدیث راوډه وی ک یو کس دلته جمیده ورزی د پاره یو دوک پړی ساتي داغه دوه کپړو نه لا وکم چیرې د کار دی نو بده څه ګناه کونی شته و دې سيتي ځله په خبرو سره اغه دوه کپړو مراد غرید دوه جوړی نه دي اغه دوه کپړو مراد لنګو سادر یا کمیزو پورته دې حدیث دا خبره واځي شو چې اوسړې دي د جمعې ورځې لپاره جوړه خاصه دي دني چټوله په کوم کپړ کې مزدوري کې په کوم جامو کې مزدوري کې هغه ببه ځای او وای کې به هغه په ځای کې به منځل امراي کر دده چې رجمي دغه زی لپاره یو جوړه ها یو جوړه خاصه دي او چې وروه مالك عن يحيى بن سعيد امام مالك هم د روایت راوړې وعن سمور بن جندب سمور بن جندب رضی الله عنه وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبره کړې دي چې حضور او ذکر خطبه لري زی او دنو من الامام او امام ته یږد کېنی فان الرجل لا يزال يتباعد حتى يؤخر في الجنه وعندها لها امام داوود دا حديث رواه دا. و خدب لرزي امام تنجدي كيني يوصله ويذن ده امام نلريكي تدريجيته بجنت كشطاطيش اگر کله نوځي او ته پیغمبر سره سره نوځي هوڅه د درجه تو باندې رسی د دې اړه خبره ده د جمی پورز د امام نشه تکید د په جنت کې ځان شته کول دي یاد دي ماننده چې د جمی پورز مانزه چې شوم رلیټ کیږي دمر شته پات کیږي او چې شومره امام ته نېجړي دمر د په جنت کې درجه اوچتي لري بزروتون کی درځي چې قامت پورې چې کوم صفونه لګي هغه صفونه به په دي طریقې سره لګي لکه څنګه چې جوې منځه راکړه اتل هغه خلک به الله ته ډیر نږدې کم چې امام ته نږدې وو بیا بوسی هغه خلک کم چې به وو بوسی بیا به او د شزه او کم چې شاته راغلي دی جمعت نه نا به هر نه ژوندوي وسایل څومره چې امام ته نږدې کېږي قامت پروزی جنت کی درجه او چي الله بدره محق کوي اصلي د سره به جنت تلل شي کوچري امام نشات شوي دي او د امام لری دي دو جنت کی مشاعت ده د حدیث ما ابو داود راوړي وعن سهل بن معاذ ابن انس الجوهني عل ابيه سهل بن معاذ ابن انس تخفي بلر معاذ بن انس د روایت راوړي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منتخب طاریقاب الناس یوم الجمعہ چاچی د جمعې پورس د خلکو په سټونو باندې ووړې د سوق چې ووړې دو اتخذ جسرا الى جهنم د جهنم ته یو پل جوړ کوځل د دې سم تر مجره وړه انده ما موري خبر نه د غره د خلکو په سټونو وړې د جمعې پورس دا غریب حدیثه و عن معاذ بن انس معاذ بن انس وی ان النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الحبوهه يوم الجمعه والامام يخطب پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جمعه پرز د احتباب نه من کړی دا, دا, دا چیکل امام خطبه کې احتباب نه کی دا حدیثه ترمذی م ابو داود راوړی دا احتبابسته وی چیکل انسان د زنګنان ودری او د دینه کپله توکي دی باز عربو د تريکده د زنګنن ودري او بيد ملانه شتره کپړه وروډه زنګنن په وته دي سره سره دمکي او يتي لا سنتوکي دغه سنجي دا رول ناشتي اه دته احتباوي زنګنن ودري او بيد لا سنتي توکي په شو بګنن څنګه تريکه ده که تريکه ده د دینه پیغمبر رسول مانه کړي ودایم سره وړې مرګی لري اول پیره وړي اې دین پیغمبر مونږه کېده دی به برکه نور وایې تم راغلی سه دانه دې ګوزره وې چې دی کومه باز خبره کيده کمزور نور د شواهد شتي الحمدلله ولې دې مونږ راغلی ده یو د جده شتي په دا کې کله چې موږ سره د سکینی کنه د راغورسی او دی به خطبه نه وری به ګمر کم زمودا پښتانه ته شننه سي که په شرنګوم لري د خطبه چې دا سوي سنوي د دې انسان د سي نه سي چې په زما کې جوخ نه وي نو دا ودستم ته دوه یره وي زکه شریعت دینه نه کړی دا چې دوی په ورځ احتیاط مکو او رسیږي بده نه نو دا فائدہ لچکه انسان د پیغمبر صلی الله علیه و سلم د حدیث سره ژوند تری او د علماء په مجلس کې کیلي په بشپو سیدین باندې او ذکر د قران او حدیث لري قیل او قال کې پروتی نو اس ویز ده نه کی قیل او قال کې چې پروتی نو اس بمیز ده نه کی د حدیثه ترمذی ما بودا او دروړیدا دغې نه بعد عیسی و ابن عمر رضی الله عنهما عبد الله ابن عمر و قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر دا إذا نعس أحدكم يوم الجمعة، دا الجمعة بورتشي بطلزو خوب ورشي. فليتحول من مجلسه ذلك، نردق الزينة دي بلزي تووولي. الإمام الترمذي دا هدي سراوي. ولد بلزي تووولي. تشال خوبتي وتختي. الفصل الثالث كهديستي عن نافع. نافع رحم الله وي وماده عبد الله بن عمر لنا خبر وريدي دا غوي نه رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يقيم الرجل الرجل من مقعده ويجلس فيه پیغمبر دې موږ نه کړی دا چې سړي راولګي یو بل کس پاسه وي داګه بزيری دې کینی نافع ته ویل شو چې روایت بني عبد الله بن عمر نه وي په جمعه دا مسلې د جمعه پورز ده ويفيل جمعه و غيرها ده جمعه بروز و غير جمعه متفقون عليه حديث صحيح بخاري و مسلم كده يعني ده جمعه بروزیکه غیر جمعه ده کرنا رواجه یوسړې په څول د دې زینه او په خپل کې نهسته نه ریځېش تکبر ده کنه ها یوسړې په خپل پاسه احترامو کې بلته زبرې دي نه جايست په درزګی و کې نهسته جايست یا یو سره مشر دی لکه مثال کې پلار زوی ته وای چې تلک پاسه استاد شاګرد ته وای حرج نشتي. عام حالاتك کې بعد غینه حدیث عبد الله ابن عمرو رضی الله عنه ما عبد الله ابن عمرو وای وي پیغمبر صلی الله عليه وسلم دا خبر کړې ده يحضر الجمعه ثلاثه نفر جمی منزل دری قسم خلق رازی فرجل حضرها بلغو یو هغه کستې رجیمی منځ دې راغلی له پالټو کرومی کې مشروب دی نه خود به د توجه شتي نه منځ دې توجه شتي فلذلك حظه منها ندد جمعي پورز د ټګټو کړه بس ثواب وته ثواب مله ونی شو ورجل حضرها بدعاء یو هغه سړی چې راغلی دی دعاګانو لپاره صرف سیند سره لپاره وله دعاګانو وخت لپاره واجب دی ورځ دعاګانې قبلي دي سيب دعاقاني وارد نور بلسة توجه نشتي فهو رجل دعا الله إن شاء أعطاه وإن شاء منا وزدبزو إلى اللان دعاقاني وغتي كان لا وغتي وربكي أو كان لا وغتي ونبوركي ولا ورجل حضرها دريم سالي داغ القيمة إنسان دي. ورجل حضرها بإنصات وسكوت ولم يتخطى رقبة مسلم يسعي راغي غلي كنا استخدبيتا قبل التوجيه سريع ووريده دا مسلمانان و بسرطان وانا وريده ولم يؤذي أحدا أو تالي تكليف ورنكو فهي كفارة إلى الجمعة التي تليها وزيادة ثلاثة أيام نودي ورزي نوالد بري جميبوري دي جمينا بري جميبوري أو لباس دري ورزي لسو رزو كفارة شو؟ وذلك او ده دي بان الله يقول ذك تشي الله ده من جاء بالحسنه فله عشر امثالها سو تشي الله ولو بدل كي كان وركي لسني كانوا اجر بولا وركي رواه ابو داود حديث ابو داود رواه دا نور وجهه وعن ابن عباس رضي الله عنهما عبد الله ابن عباس دهوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبر کړی دا من تکلم یوم الجمعه سوق چې د جمعې پورې خبرې کوي ول امام یخطب او امام خطبه کوي فهغه کومثل الحمار يحمل اصفارا دا مثال ده خرده لکه کتابونه چی مبارک وي ولید خر سره تشبیه وکړه نو لید له دې دل کتابونه یې بار کړې د جمعې د خدبيه له فائدو ونه غسته په بنش بخیر کتاب کې د پوئګي په نه پوئګي دا سره خدبيه ته نه استه خپويږي به او خپل خبرو کې مشغول پي او خپل کارونو کې مشغول وي والذي يقول له انصت ليس له جمعه او څوک چې دته به وي غلیشه داګه جمعه نكي خبر لري سخته امام احمد ده حديث روا ده هرکه سندن کمزور ههغه سه نه جي جمعه نه کي نه نور حديثو کي مراغلي مان نه چي جمعه اجروته نه مليوي مونږه شو بس باز علماء داوي ما ته جي مشفخيل مونږه حساب شو جمعه نه حسابي باز رو چون دي شي معلومي کي جمعه اجروته نه مليوي دغه نه بعد حديث ته وان عبيد بن سباق عبید بن سباق دا روایت راغلی غو مرسل دی هغه و چی پیغمبر دا خبره کوي پیغمبر صلی الله یو پیردا خبر وکړه جمعې خطبه کوله یا معشر المسلمین اے مسلمانانو ټول گیا۔ ان هاذا یوم جعلہ الله عیدا د جمعې ورځې الا ته اختر ګرځول لري اختر دی څنګه اختر دی دا د افتي اختر دی او غدوی چې دیګه د کاله اختريري فغتسلوا و غسل بکي کوي ومن كان عنده طيب فلا يضره ان يمس منه او تشارك خوشبوینو سنخصم بکنيشت لست ولولي لګي دي وعليكم بالسواك ومسواك استعمالوي ده دې شمن مالک راودي امام ابن ماجه راودي او د عبد الله بن عباس له متصل سند سره راغله متصل سند سره شتي وعن البرار رضي الله عنه خير روایت په با دې باب کې برار رضي الله عنه پیغمبر صلی الله عليه وسلم دا خبره کړې ده حقا على المسلمين مسلمانانو باندې دا خبره العظیم د پرې خوده نه دی پکار ان یرتسلوا يوم الجمعه چې جمعې په روز غسل کوي ولې مس احدهم من طيب اهله کخه خپل خوشبو وسرنی لا ولا خشبودي ولا جاي فان لم يجد او كدغمني فالماء له طيب نذوب به خشبوش وكنا وبسم خشبوكي صفاي بيوشوا خشبودي ولا جاي نيشتي وزد الكور غدي ولا جاي نيشتي وخدي ولا بيجي سبايش بدا خشبوش رواه احمد والترمذي ده حديث امام احمد امام ترمذي رواه او سندن كمزورة د ریوه سر دین کمزوره خو د غنور حدیثونه د مسائلی ثابتیش فذی سره د بابو مختتام ته ورسیدو او خلاصه د باب فضیلت داګه چا بیان شو چې څوک د جمی منزله وختیزي او څوک د جېب ورسفای کی او د درسو مختتام ته ورسیدو ان شاء الله در روان درس به شروع کوو باب الخطبه والصلاه د جمی د خطبه مسائل سو خطبی دي په ولاړ دي کې پناست دي پښتو کې دي کې دي د جمعې د ان شاء الله پر درس کې بینو من دې موږ قرآن او حدیث هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين